اول به دا تشخیص کو چې آیا دا رابطې چې ما تاسو ته رسم کړي دي دا تابعګانې دي او که نه. بیا زه د یو په یو مبحث ته راځم. موږ تاسې د رابطو کې د تابع تشخیص داسې ویلي چې د لومړي سیټ هر عنصر باید اړیکه ولري او یوه دانه. هر یو اړیکه لري او د هر یوه اړیکه مو ګوري یوه دانه ده. مطلب دا رالی چې دا رابطه تابع ده. دا خو تابع ده. په عین شکل دې ته وګورئ د لومړي سیټ هر عنصر اړیکه لري او یوه دانه اړیکه لري، نو دا هم تابع ده. دواړې تابعګانې دي، مګر په دې دواړو تابعګانو کې که تاسو دقت وکړئ یو لږ توپیر شته. موږ تاسې دا د دوهم سیټ عناصر چې آوټپوټ دي دې ته مو یو بل لفظ هم کار کړی و، تصویرونه. د لومړي سیټ د عناصرو تصویر. که تاسې دلته دقت ورته وکړئ د دوهم سیټ هر عنصر آیا په لومړي سیټ کې یوازې د یوه عنصر تصویر دی که نه؟ وبه یې ګورم. دا صفر تصویر دی د یو، منفي یو تصویر دی د دوه، خو څلور تصویر دی د درې او د څلور. زه دا جمله چې تکرار کوم ستاسو په دې کې ماته جواب وایاست. آیا په دې تابع کې د تصویرونو سیټ کې هر تصویر د لومړي سیټ د یوه عنصر تصویر دی؟ نه، داسې یو تصویر لرو چې په لومړي سیټ کې د یو زیاتو دی، دوه یا هر څو چې راغله. دا که په نور الفاظو ووایو د دوهم سیټ کې داسې عناصر لرو چې په لومړي سیټ کې رابطې د یو نه د ډېرو عناصرو سره دي. دې کې که تاسې وګورئ آیا هر یو په لومړي سیټ کې د یوه عنصر تصویر دی که نه؟ هر عنصر د یوه عنصر تصویر دی. هر تصویر وګورئ و د یو تصویر، څلور د پنځه، صفر د درې، منفي یو د دوه. په دې کې د دوهم سیټ هر عنصر د لومړي سیټ د یو سره اړیکه نه لري، تر یو د اضافه سره لري. په دې کې د دوهم سیټ هر عنصر د لومړي سیټ له یو سره اړیکه لري. دا د دوهم سیټ عناصر که تر یو زیاته اړیکه ولري که یوه اړیکه ولري، دواړه حالتونه یې تابعګانې دي. مګم که چیرې اړیکه یوه وي لکه د جي په څیر، بیا داسې یو تابع ته موږ تاسې څه وایو؟ یوه په یوه تابع. نو یوه په یوه تابع زه داسې تاسې تعریفوم چې د تصویرونو په سیټ کې هر عنصر د لومړي سیټ د یوه عنصر تصویر وي. که د دوهم سیټ عناصر تر یو ډیره اړیکه جوړې کړي دا تابع ده. اخو د لومړي سیټ عناصر چې اړیکې ډیرې جوړې کړي موږ تاسې ورته ویلي تابع نه ده. تابع ده خو دې تابع ته یوه په یوه تابع نه وایم. په یو بل شکل یې تاسو ته جوړوم. اوس دلته دا تابع دا دواړې تابعګانې دي، خو دا تابع یوه په یوه ده، دا یوه په یوه تابع ده او دا یوه په یوه نه ده. اما دواړې تابعګانې دي. تاسو ماته دا ووایاست که چیرې زه دا په دې شکل درته ولیکم د دې تابع عمومي بڼه وای مساوي په اف ایکس او د دې تابع عمومي بڼه داسې درته ولیکم، یا یې وای مساوي په اف ایکس یا موږ تاسو اوس دلته جي توری لیکلی جي ایکس، دا مشکل نه لري. آیا په دې تابع کې داسې یو خبره صدق کوي او که نه؟ اف ایکس زه ایکس ته یو قیمت ورکوم، نوم ورته یږدم ایکس یو. اف ایکس یو مساوي دی د اف ایکس دوه سره. داسې چې ایکس یو او ایکس دوه یو د بل سره مساوي نه دي. تاسو اوس نه د دې الجبري بڼه زده کړئ. ما څه درته وویل؟ د دې معنا دا ده چې دا داسې یوه تابع ده چې ما مختلف اکسونه په دې کې قیمت وضع کوي، لاسته راغلي اعداد د مختلفو اکسو دپاره هم برابر راغله. خبرې ته متوجه یاست؟ دا داسې یعنې یو تابع وه چې موږ مختلف انپوټ ورکوي خو آوټپوټ یې څه شي رالی؟ یو شان. او دا صحیح دی. د درې دپاره آوټپوټ څو؟ څلور. د څلور دپاره څو؟ څلور. یعنې د مختلفو اکسونو دپاره د تابع قیمت په دې کې ممکن و برابر سي او دا موجود و. دغسې یو تابع ته وایي چې یوه په یوه نه ده. د الجبري لحاظه تاسو تعریف ولیدل؟ که د مختلفو اکسونو دپاره د تابع قیمتونه دا انپوټ دی اکسونه او دا څه دي؟ آوټپوټ یا د تابع قیمتونه دي. که د مختلفو اکسونو دپاره د تابع قیمتونه برابر راسي دغسې یو تابع ته وایي چې یوه په یوه نه ده. اما په دې کې تاسې راته ووایاست آیا اف ایکس یو که مساوي د اف ایکس دوه سره وي، ستاسو په نظر دا قصه د مختلفو اکسونو دپاره ممکنه ده؟ تاسو ماته ووایاست د مختلفو اکسونو دپاره آوټپوټ څه راغلی؟ مختلف. د 5 یو دپاره مختلف، د 5 درې دپاره مختلف.
دې کې څه وخت ممکن دی چې آوټپوټ برابر راسي؟ په دې کې هغه وخت ممکن دی چې اکسونه یو له بل سره مساوي وي. او مساوي خو بیا په دې کې هم ممکن دی، یعنی په دې کې د مختلفو اکسونو لپاره د تابعګانو قیمتونو برابر راتګ امکان نه لري. نو ځکه دا په دې شکل درته ولیکم، که چیرې اکس یو او اکس دوه مختلف وي په دې کې د دې د تابعګانو قیمتونو مساویتوب هیڅ امکان نه لري. که اکسونه مختلف وه حتما به د تابع قیمت په دې کې څه راځي؟ مختلف. یعنی د مختلفو انپوټونو لپاره به آوټپوټ څه وي؟ مختلف. یعنی هر تصویر به د یو عنصر تصویر وي، یا په بل عبارت د دوم سیټ هر عنصر به یو ارتباط ولري. نو دغه رقم تابعګانې چې د مختلفو اکسونو دپاره د تابع قیمت مختلف راسي، یا هر عنصر یوه اړیکه ولري، یا هر تصویر د یوه عنصر تصویر وي، دې ته موږ تاسو څه وایو؟ یوه په یوه. کم متوجه سولئ؟ دا د ګراف له طریقه څنګه تشخیصوای سو چې تابع یوه په یوه وي؟ تاسو توجه ورته کړئ. زه یو ګراف درته رسم کړم. مثال داسې یو ګراف دی، دا د یو تابع ګراف دی. زه اوس غواړم دا تشخیص کړم چې آیا دا ګراف اول تشخیص کوي چې د تابع ګراف دی که نه؟ او عمودي خط یې په یوه نقطه کې قطع کوي. دې ته موږ تاسې ویلي وو ورټیکل لاین ټیسټ، د عمودي خط ازموینه یا آزمایښت. په دې میتود موږ تاسې څه شي معلوموئ؟ د عمودي خط په ازمایښت باندې چې تابع ده که تابع نه ده. اوس دا خو تابع ده، زه غواړم دا تشخیص کړم چې دا تابع یوه په یوه ده که نه. د دې دپاره تاسو څه کار کوئ؟ د عمودي خط د ازمایښت پر ځای به افقي خط ازمایښت وکاروئ، هوریزنټل لاین ټیسټ. یعنی تاسو به یو افقي خط رسم کوئ. که چیرې افقي خط د یو تابع ګراف تر یو په ډیرو نقطو کې قطع کوي، هغه یوه په یوه نه ده. او که یوه نقطه کې قطع کوئ، هغه یوه په یوه ده. مطلب د ګراف له مخې د یو په یو تشخیص څومره اسانه دی. افقي خط رسم که په یوه نقطه کې قطع سو ګراف، یوه په یوه ده. که تر یو په ډیرو کې قطع سو، نه ده یوه په یوه. اوس دا یوه په یوه نه ده، یوه نقطه کې قطع سوی دلته، یوه نقطه کې قطع سوی دلته. اوس زه دا خبره ربط ورکوم د اصلي تعریفونو سره چې ولې دې ته زه ووایم چې دا یوه په یوه نه ده. تاسې ما ته ووایاست د دغه دوې نقطې چې پر ګراف باندې دي، د دې نقطو د وای قیمتونه څه دي؟ آیا د دې نقطې د وای قیمت او د دې نقطې د وای قیمت دغه عدد دی که نه؟ یعنی د دې نقطې که زه دغه عدد ته نوم ورکړم بي، د دغې نقطې د وای قیمت څه دی؟ دلته به یې درته ولیکم. د دې نقطې د وای قیمت دی بي، او د دې نقطې د وای قیمت که دا زه داسې درته ولیکم، دا هم څه دی؟ بي. اما د دې د اکس قیمتونه څه دي؟ دلته وګورئ. فرض وکړئ دا دی اکس یو او دا قیمت ته وګورئ، دا دی اکس دوه. نو دا د دې نقطې د اکس قیمت اکس دوه او د دې نقطې د اکس قیمت اکس یو. اوس تاسې دلته ورته وګورئ. په اکس یو انپوټ آوټپوټ څو رالی؟ بي. په اکس دوه انپوټ څه رالی؟ بي. او دا دواړه پر محورم واضح ښکاري چې دا مختلف اکسونه دي. په مختلف اکسونو د وای قیمت برابر راتګ کم یو و؟ چې یوه په یوه نه ده. په مختلفو اکسونو باندې د وای قیمت په یو کې هیڅ امکان نه لري چې برابر راسي. په دلیل یې پوه سولې چې ولې افقي خط تر یو زیات قطع کې هغه ته موږ یو په یو نه وایو؟ دا یې دلیل و. او که چیرې زه داسې یو ګراف تاسو ته رسم کړم، که چیرې داسې یو ګراف درته رسم کړم، هر ځای کې چې تاسو افقي خط رسم کوئ، هغه به په څو نقطو کې ګراف قطع کوي؟ یوه نقطه کې. د دې نقطې اکس څو دی؟ مثال زه ورته وایم د دې نقطې اکس دی اکس یو، او د دغې نقطې د وای قیمت مثال دا دی بي یا وای یو به اوس ورته ووایم. آیا زه کولی سم ووایم چې وای یو د اکس یو تصویر دی؟ بلې. آیا دغه وای یو چې د اکس یو تصویر دی دا پرته له اکس یو په کوم بل اکس کې ممکن دی ستاسې لاسته راسي؟ هیڅ کله. تاسې بل عدد انتخاب کوئ، مثال دا قیمت مې انتخاب کوئ، تاسې وګورئ د دې د وای قیمت اتومات بل عدد ځینې جوړ سو. دا عدد انتخاب کوئ، د دې د وای قیمت دلته ګراف قطع سو، دا د وای قیمت دی، بل قیمت ځینې جوړ سو. دلته قیمت انتخاب کوئ، موږ تاسې د ګراف له مخې د تابع قیمتونه ویلي او څنګه پیدا کېږي. تر هغه ځایه پورې ورسئ چې ګراف قطع سو، بیا هغه د وای محور ته راولي، وګورئ بل قیمت ځینې جوړ سو. نو تا ته به وای یو هغه وخت لاسته راځي چې ته اکس یو انپوټ ولرې، او دا وای یو یوازې د اکس یو تصویر دی، بل د هیڅ اکس تصویر نسی کېدای. کم دا خبره ذهن ته را روانه ده چې د مختلفو اکسونو دپاره آوټپوټ یا د تابع قیمتونه باید څه وي؟ مختلف. نو که ګراف د افقي خط په وسیله په یو نقطه کې قطع کېدی،
هغه یوه په یوه تابع ده، دا تابع یوه په یوه ده، او که چیرې تر یو په زیاتو نقطو کې کته کېدی دا یوه په یوه نه ده، 1 to 1 فنکشن نه دی دا. اوس تاسې د ګراف له مخې کولی سي تابع تشخیص کړي چې یو په یو دی که نه، بل یې تشخیصولی سو د افقي خط آزمایښت. آیا تاسو کولی سي د جدول د ویکتور په شکل باندې دا تشخیص کړئ؟ هغه څنګه تشخیصوي؟ که چیرې تصویر تر یو د زیاتو دپاره و هغه نه دی، دا خو بیخي اسانه رالی. نو د سټ په طریقه یې څنګه کولی سي چې تشخیص کړئ؟ د سټ د طریقه همدغه عمومي خبره هلته هم په نظر کې نیسم، خو ځان ته یې بیا اسانه کوم. ګوري دلته هم دغه مسله چې جوړه سوې ده د عمومي تعریف پر بنسټ جوړه سوې، خو ځانو ته هم داسې اسانه کوي. افقي خط تر یو ډېرې نقطو کښته کې نه دی، یو په یو، یو نقطه کښته کې یو په یو دی. په داسې حال کې چې د هغه منطق د دې څه اخیستل سوی، خو خبره مو ډېره ساده کړې. اوس نو دلته که چیرې د مثال زه یو تابع درته ولیکم د مرتبو جوړو په شکل، فرض وکړئ 2 3 5 1 او 0 1. اول تاسو دا راته وایاست چې دا تابع ده او که نه. موږ تابع داسې تشخیصول د مرتبو جوړو په سټ کې چې لومړی مالفه دې تکرار نه وي. لومړی مالفه 2 5 0 دا 100% تابع ده. ښه نو چې دا تابع ده اوس یې تشخیصوم چې دا یوه په یوه ده او که نه. په مرتبو جوړو کې څنګه تشخیص کوي؟ که دوهمه مالفه تکرار نه وه یوه په یوه ده، که دوهمه مالفه تکرار وه یوه په یوه نه ده. دا خو ډېره یو ساده خبره موږ جوړه کړې، مګم دا د کومه ځایه جوړه سوه؟ د دغه ځایه. اوس وګورئ دوهمه مالفه تکرار ده، یو دلته هم راغلی یو دلته هم. دا د دوهمې مالفې تکرار ستاسو په نظر دا خبره د دې ځایه اخیستل سوې که نه؟ د دویم مالفې تکرار څه معنا؟ د 5 انپوټ دپاره، یعنې کله چې x مساوي په 5 وي د تابع قیمت یعنې f5 څو راغلی؟ یو. د دې ټکي مطلب وګورئ، کله چې x مساوي په 0 وي د تابع قیمت یعنې f0 څو راغلی؟ یو. د مختلفو اکسونو دپاره د تابع قیمتونه څنګه راغله؟ برابر. د مختلفو اکسونو دپاره د تابع قیمتونه برابر راتګ ته موږ څه ویلي؟ دا یوه په یوه نه ده. نو تاسو د سټ د طریقې تشخیص دا کوي دوهمه مالفه دي تکرار نه وي. ډېر مهم دا دی چې اکثریت شاګردان په همدغه کې سوالونه هم کوي او مشکل هم لري چې د معادلې د طریقه یې څنګه کولی سو چې تشخیص کړو. وای مساوي په اف ایکس معادله یې درکړې وي، ته څنګه کولی سي چې دا تشخیص کړې؟ د دې د تشخیص طریقه دغه ده. که د برابر اکسونو دپاره د وای قیمتونه برابر سوه، یعنی یوازې څه وخت د وای قیمتونه برابر راسي؟ چې کله اکسونه برابر وي یوه په یوه ده. او که د وای قیمتونه برابر راغله داسې چې اکسونه مختلف و هغه یوه په یوه نه ده. خو بیا درته وایم دا زه په مثال کې تاسو ته کاروم، ولې دا مسله په هر ډول سوال کې جنجالي ده. یعنې په اسانۍ تاسو دا کار نسئ کولی، په ډېریو سوالو کې مشکل درته جوړي. موږ چې اوس مهارت لرو د مرتبو جوړو بڼه کې هر ډول سوال معلومولی سم چې یو په یو دی که نه، په ګراف کې هر ډول معلومولی سم، په جدولو په دې کې معلومولی سم، یوازې معادلې بڼه ستونزمنه ده. بیا دا زه تاسو ته په مشتق کې وایم چې ډېر زیات اسانه کېږي. دایمي میتود یې درته وایم. که چیرې د یو تابع مشتق دا په هغه ځای کې بیا وایو، که د یو تابع مشتق د تل دپاره مثبت او یا د تل دپاره منفي راغی، د مساوي 0 امکانات یې هم وي، بس دا یوه په یوه وي. که چیرې د یو تابع مشتق دا بیا موږ تاسو وایي چې کله مو مشتق ونیوئ د هغې اشاره څنګه وټاکو. کله چې د یو تابع مشتق تل مثبت سو یا منفي سو بس هغه یوه په یوه ده. او که د تابع مشتق داسې رالی چې موږ مشتق پیدا کوي دا مشتق په یو انټروال کې مثبت و په یو انټروال کې منفي و، بیا هغه هیڅکله یو په یو نسي کېدی. متوجه سولئ؟ د مشتق مثبتوب دا معنا د لومړي مشتق مثبت یعنی ګراف متزاید دی. نو دایم مثبت څه معنا؟ یعنی دایم متزاید دی لکه دغه یو په یو سو. د مشتق منفیتوب دا معنا چې دایم متناقص دی، نو خو یو په یو سو. د مشتق مثبت و منفي دواړه حالتونه امکان دا معنا چې تابع متزایده ده په یو ځای کې بیرته متناقصه ده. نو کله چې تابع تناقض ته راوړي اتومات افقي خط هغه تر یو په زیاتو نقطو کې بیا قطع کولی سي. نو د دې خبرې څه زما هدف دا و چې تاسې د معادلې بڼې ته ډېر تشویش مه کوئ، بیا په مشتق کې د دې دایمي طریقه زده کوو. اوس تر یو حده پورې کوشش کوو چې په دې میتود باندې زه تاسو ته دا معلوم کړم. بیا زه په دې کې مثال درته کاروم.